هغه سا باوړی د سختر محمد کا اتش پک تیر کړی دا تقریبا 25 کا زدی دا سړک باندې شت سوې دی لګاړی دل تراغر دی دا کوی تولې دلې دی اتش پک تیر کړی الله سي بچاوي بیا د اتور بادم بیل وجه تج بچاوي او بل اختر محمد کال کو سیدای څنګه ورول بسم الله الرحمن الرحیم دا د اختر محمد کا سیدای لننه دوی ورځې مخته په کوی کې پیدا شو اته ورځې په کوی کې پروت وي اوس لږ به اداره سوی دی موږ له اختر محمد اکا حال کوو سدا څنګه اختر محمد اکا حال به راکړې څنګه کیسه وه څه تره کیسه وه دا خطره کیسه بله تو ماښام ولی زه به دا کوی ته ولوېدلم او د ماښام د لمانځه تر شا غم آباد کې په دا کوی کې ما دا ټیم تر کړی او کړي اتر وځي تشکی اتر وځي په دا کوی کې ختم ولا گیسم ولای او هلته پر دا یو سایډ باندې پروت ولم کوی غارت ولای تکلیف جان ولای هغه غم آباد کې په دا تم ورځ باندې دا الله پاک مهرباني وسوله یو اعظم شانه کوشنای را برابر خپل یاغه تمای تیلا ورکلا نار دور وکړه او نار مور وکړه هغه په بعد هغه نور عالم مخلوقات را خبر کړي هغه ز جن وکړه ما او شکر دی الحمد تو لای زمان دا یم نو دا خو تا ته خدای نوې ژوند درکې دا خو خاص الله کرم په اته ورځ سره دغه تیر کې مریسپل وجه او بالکل نوې ژوند راکې تو خدای پاک مهربانی مو قبول تا تو خدای پاک قربانی منو تو خدای پاک شکریا تا کو نو دا اوس باید ست جوړ سه نو الله په لار کې ګر سره وان سه نو ژوند دې درک کا خدای کول بلا خبر بلا چې بس الله په کوی کې ما تو ورځ وساتلې نو نه یو شی وای نه بل شی وای نه نو اوس ته سه ست سره ته خوشاله ها بالکل دونه خوشاله ام بار بار زله دې خوشاله زخه زخمی هم سوی او بیا په داسا غټ وای کښنای وای ته کی ګرځې دای سوی وای ولاړې دای سوی یا زنه سم ولاړې دای داسا کښنای وای په بیخ کې غارت ته تنگ ته هله ته پرې و سایډ باندې پروت وله دا سو غز دی یار اندازن پوجدواله به دوی دا ول 20-25 غز به او 20-25 غز او ش په دې کې وبا خټه مټم وا دا او په کې دا معاملي وبې خټه په کې ډېر وو د چوری دا ول زی پر رسۍ را کښولم د غلما غړې تا کاته شل منټه وو مطلب ته سي لدا کوی راو او کوی کې پروت وي تاسو دا ناری وهلې دا شپه او ورځ ستا دا امید وای چې ان شاء الله زه بیا وخیزم یاره په هغه سات کې مې دا امید نه وای ان شاء الله او لغه په بعد په د اخیری روز کې بیا دا امید ما زړه له دی لراله سړی قدرتي ځای کا به سړی کېدا شي نن ستاله دی کوې ز رسک لاند ډېر مهرباني اخته